علیکم ګرانو کتونکو، زه ډاکټر حیدر علی مومند او زموږ دغه ملګری تاسو باقاعده دا کتلی شئ بنفس نفیس بکل میں خود صبر وکړه. نو ما خو سلام دعا نه دي کړې تر دانګ یار دا اوس لکه د کار خو شابه ته خبر وکړه. مخکې شابه ګرانو درنو او خوګو مینوالو دا تستاسو شي یار ته ودرېږې مړه قدرمند مینوالو یو ځل بیا هم درته سلامونه وایم. زه ډاکټر حیدر علی مومند او باقاعده د زموږ یو خپل ملګري راغلي دي یار راشه ته ودرېږه راشه ته وکړه حاجی ګرانو کتونکو ګرانو کتونکو یو وار بیا هم درته ډېر زیات سلامونه وایم. تاسو دې وخت کې مونږ په چکر باندې راوتلي یو. اجمل هم را سره راغلی او دې ټایم کې څه کم دی بلال هم سره مو یله کنه ته خوشبخت ځل رالی نه دا دې په خبرې کوو یار مړن داسې خبره شو. بهرحال ګرانو کتونکو چکر باندې د خیر سره روان یو لار لار باندې تاسو باقاعده دې رحمان غالم مړن شو والا السلام علیکم. بالکل ڈاکٹر سے تاسو کتلی شي چکم دینو ډېر ډېر زیاته مننه. دا اختر دویم ورځ دا غټ اختر دویم ورځ او دغه خوشحالی را روان یو چکر له زوره خیر سره ریمان خان نه ګرانو خوګو مینو ډاکټر صاحب خبر ډاکټر صاحب مونږ ناراضي تاسو خبرې کوي قدرمند مینوالو ډېر زیات سلامونه منئ او الله